سره د جنازیا سره د سیاسي لیدرشپ کړی دی د دغه سره کړی دی جن یحیی سره کړی دی د جنرال مشرف سره کړی دی باندې د خپل چې کوم زمونږ د ملک محافظین دي بلکې زمونږ محافظین دي د خاورې محافظین دي دا خاوره مقدسه ده دا موظمه ده وجدار چې دا د لا اله الا الله په نظریه باندې جوړه ده د لا اله الا الله په نظریه باندې صرف دا خاوره په ټول ملک کې په ټول دنیا کې واحد پاکستان داسې ملک ته چې دا د کلمې طیبې په کاز باندې او په مشن باندې جوړ دی اوس که دې یو سړي نقصان رسي دې ته تاوان رسي په هر شکل کې چي معاشي دوري معاشرتي دوري سیاسي دوري هر څنګه چي د دې مطلب دا ده چې هغه دا ملک ډیسټیبل کول غواړي نو کوم چې مطلب غیر قومونو په یو منظمه منصوبه باندې سره په دې ملک کې اول معاشرتي معاشي سیاسي انتشار راوستو بیا معاشي انتشار راوستو اوس مطلب دا ده چې د ملک د محافظینو هغوی نن قوم متنفره کول او د سوشل میډیا یا د مطلب پرنټ او الکترانیک میډیا په لار باندې قوم د هغې نه متنفره کول او د هغه قوم د هغې خلاف راوچتول دا ډېر یو مضموم او غلط کوشش دی مونږ د دې پورتور مذمت کو او ان شاء الله تعالی الرحمن تر اخري حدا پورې به د دې خاورې سره ولاړ یو د محافظینو سره به ولاړ یو که مونږ دا خبره ډېره واضحه کوو چې د پاکستان کې د ادارو سره د چا اختلاف نشته دی دا چونکې سیاسي فیصله شوې وه د سیاسي فیصلې په پاداش کې دوی ډایرکټ په قومي املاکو باندې چې کوم ډېر مطلب په پاکستان کې ډېر دشمن ملکونو ته لپاره ډېر زیات د خطرې سیمبلز وو په هغې باندې دوی حملې وکړې چې دا په پاکستان کې چېرته هم نه شوي یو قسم لا یو سقوطي ډاکه یو قسم له دوی موشوا دا پاکستان نېشنل سکیورټي ابلس ډکلیئر هم کړه چې 9 تاریخ په زمګه یو تور روز منځلې کیږي مونږ چونکې د جرنیلانو سره مخکې د ابو د پالاسو سره اختلاف کړی دی رضیا سره هم د جنزیا سره هم سیاسي لیډرشپ کړی دی د دغه سره کړی دی جن یحیی سره کړی دی د جنرال مشرف سره کړی دی بیا هم چې وروستۍ داسې پالیسۍ راځي چې هغوی سره اختلاف کېدای شي او ممکن هم دا سیاسي قیادت یې کوي خو دا چې کوم په منظم سازش سره د یو گرفتارۍ نه پس سپیسیفک خاص ځایونو باندې اټیکونه وشو د هغې بے حرمتي وشوه دا چونکې د انډیا غوښته زموږ دشمن ملکونو غوښته د دغه پاداش کې مونږ نن راغلي یو د فوج سره یو یکجاسۍ داسې په میډیا رپورټس داسې دي چونکې نېشنل سکیورټي نغا بل فیصله کړې ده چې بھائی د هغې به تحقیقات هم کړی شي او له دې په شا کې انټرنل او ایکسټرنل او انټرنل دواله فیسیلیټیټر چې دي د هغې به کبیر کردار ته رسي مونږ چونکې د هغې حمایت کوو چې نېشنل سکیورټي